د افسانی نوم دی توهین. توهین ناصر نن می بیهی دا زړه مات شو. نن می د دنیا د خلکو د رشتو نه د مینې د کیسو نه د خوږو خوږو وعدو نه اعتبار پاسېدو. ای ته هغه ناصر یې چا چې به ماته یونیورسټۍ په باغ کې په کینټین کې او په کلاس کې عشقیه شاعري زمزمه کوله. ستا هغه خوږې خوږې وعدې او درنې درنې دعوې هر څه دروغ و. تا خو به ویل چې ستا دپاره د آسمان نه ستوري او سپومۍ راګوزولی شم، د دنیا د هر قسمه توپان او امتحان ته غاړه وتلی شم. دا سو یار دا سو شو، ما خو درته په لومبۍ ورځ سپا سپا ویلي و چې ټیک ته زه یونیورسټۍ ته د تعلیم لپاره راځم، خو ګوره زه د یو مزدور کار پلار یوازنۍ لور یم. مال او دولت نه لرم، زه د پلار د نړېدلي دیوالونو جنت جنت کور نیازبینه شهزادګۍ یم. ته ګورې په څه غلط فهمۍ کې مو سه چې ګنې زه به چرته د لوی جاګیردار اولاد یم. زما په دې خبرو به ته په خندا کې په شا لاړې، ویل به دې لیونۍ زه مال او جایداد څه کوم، زما خو صرف ستا محبت په کار دی، ځکه چې ته زما په روح کې تحلیل شوی یې، زما د وجود یوه اهمه برخه یې. تا چې یوه لحظه ونه وینم نو ټول جهان را باندې ته کتوره تیاره وي، او په دغه تیاره کې رانه خپل وجود ورک شوی وي. خو چې کله مې په تا نظر ولګي نو ساره کې راشي، ستا په نزدیکت کې راته ایله د خپل وجود د تکمیل احساس وشي. ای لیونۍ، ما ته خو داسې محسوسیږي لکه چې قدرت موږ دواړه د یو بل د تکمیل دپاره پیدا کړي یو. ما چې به ستا د خولې نه دغه جذبات را لړزوونکې د محبت خبرې واورېدې نو اننګي به مې له حیا نه سره شو، په ځان کې به راغونډه شوم، او ایله د خپل وجود د اهمیت احساس به راته وشو. ځکه چې د دنیا هره یوه پیغله په زړه کې دا خواهش لري چې د انسانانو په دې بهیر کې دی یو څوک داسې وي چې هغې سره د لیونو په شان مینه وکړي. د دنیا ټولې خوشحالۍ د هغې په قدمونو کې کیږي، او د هغې د محبت او حفاظت په خاطر د دنیا هر قسمه توپان سره ډغر ووهي. ظالمه، ما هم نور څه نه غوښتل، ځکه چې ته راته د خپل تیاره تیاره جون د شپې د روم سحر شهزاده ښکاره شوی وي. او ای ناصره، هغه ورځ دې یاد شي په کومه ورځ چې تا زه پروپوز کړی وم. تا ویل نن ماښام به زما مور او پلار ستا د رشتې وختو دپاره تاسو کره درځي. ته په هغه ورځ څومره شرمېدې، ته څومره معصوم یو ملګرو به بیا بیا تنګولې. زما غریبې مور او ساده پلار ستا د رشتې په حواله زما رضامندي محسوسه کړې وه، ځکه یې ستاسو په وړومبي ځل راتګ د رشتې دپاره ښه کړي وو. تاسو خو هغه شپه په خوشحالۍ خوشحالۍ رخصت شوې، خو به موږ هغه شپه ډېره درنه وه. مور او پلار مې برغې برغې اوښکې څڅولې، ځکه چې زه د هغې د زړو اړوکو سهاره او د ټول عمر سرمایه وم، او نن یې د خپل لاسه تا ته حواله کړم. ای ناصره، زموږ څومره ښکلې واده وو، زموږ ټول څومره خوشحاله وو. په هغه ورځ زموږ د یونیورسټۍ ملګرو څومره مستۍ کولې. ای ناصره، د واده په شپه تا ما سره څومره وعدې کړې وې، او څومره غټې غټې دعوې دې کړې وې. تا ویل چې زه به تا ته د دنیا هره خوشحالي درکوم، زه به ستا د هر ارمان پوره کولو هڅه کوم، زما پاتې ژوند ستا په نوم دی. خو بس ته وعده وکړه چې ټول عمر به زمانه نه جدا کیږي. نن نه پس زما مور او پلار ستا هم مور او پلار دی، او د هغې عزت او خدمت په تا فرض دی. زه ستا په دغه پخو پخو خبرو مسکی شوی وم. تا زما لاس په خپل لاس کې نیولې، او زه اوس هم په خپل وجود کې ستا د لاسونو هغه ګرمي محسوسوم. جون ډېر ښکلی تیرېده. زموږ د جنت جنت کور دروازه د دنیا د هرې خوشحالۍ دپاره پرانستې پرته وه. موږ د دنیا په دوزخي ځمکه جنتي جون تیرولو. آه آه، او بیا هغه ورځ هم راغله چې د جون د خوشحالو د کتاب پاڼه د خزان سپیره بادونو په بله واړوله، او یو نوی اذیتناک باب شروع شو. ستا لهجه، ستا رویه، ستا لبزونه او ستا لوزونه بدل شو. تا په خبره خبره ماته زما د پلار د غریبۍ پیغورونه شروع کړل. تا ما نه څو څو ځله د داج غوښتو غوښتنه وکړه، تا څو څو ځله په ما لاس اوچت کړو. تا په وړه وړه خبره زور اټلم وزورلم، خو ما دا هر څه په خندا په چپه خوله زغمل، ځکه چې ظلمونه زغمل د هرې تور سرې د تقدیر لیک دی. ناصره، نن خو تا ټول حدونه پار کړل چې زه دې د کوره په زوره راوباسلم، چې لاړه شه د پلار نه د خپل جهیز په بدله کې خپله برخه جایداد وغواړه چې زه پې کاروبار شروع کړم. زه به په کومو سترګو د خپل غیرتي پلار مخې ته ورځم، چا چې زما په معمولي اشاره بغیر څه تصدیقه زما لاس تا ته درکړی وو. نه ناصره، نه، زه داسې نه شم کولی. دا خبره ډیره ګرانه ده، ځکه چې پښتني تور سر یو ځل د خپل کور وځي. تا خو به ویل چې ما ته د هیڅ څیز ضرورت نشته، نو دا اوس ولې؟
ته کوم خبره داسې مجبور کړ چې نن دې زه د کوره راوباسلم؟ دا دومره غټ بدلون اخر په څه وجه؟ ناصره، زه به تا چارې معاف نه کړم. تا زما د محبت توهین کړی دی. زه به الله پاک ته ستا د خودغرضۍ شکایت کوم او دعا به غواړم چې یا الله بیا مې چارې د انسانانو سره مخ نه کړ، ځکه چې دا خلک ډیر ظالمان دي. ناصره، زما د سترګو نه توې شوې یوه یو اوښکه به ستا نه ستا د ظلم تپوس کوي او تا سره به هیڅ جواب نه وي. سلما د خپل موبایل د لارې د فیسبوک لایو ویډیو بند نه کړه. په خپل چاپیرچل یو موسکی سرسری نظر واچ او بیا ځان سره وویل، اے خودغرضی دنیا! او بل لمحه کې یو نازک وجود د کراچۍ په ناپایا او سمندر کې د یو څو غپو وهلو نه پس ځان د همیش همیش دپاره د دنیا د قید نه آزاد کړو.